د کرکټ مینوالو په سلامونو مو هر کلی کوو، په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. د کرکټ مینوالو، که مو تر اوسه پورې زموږ د کرکټ چینل افغان کرکټ اپډیټ نوی سبسکرایب کړی، نو همدا اوس یې سبسکرایب کړئ ترڅو د کرکټ له تازه ویډیوګانو برخمن شئ. د کرکټ مینوالو، موږ تل کوښښ کوو ترڅو تاسو ته د کرکټ اړوند تازه معلومات نشر ته وسپارو، ترڅو ستاسو د کرکټ تنده پرې خړوبه شي. د کرکټ مینوالو، نن درته یوه نوې ویډیو لرو، او ویډیو په دې اړوند ده چې لس ورځې لیګ، دا لیګ چیرته ترسره کیږي، دا لیګ کله پیلیږي، په دې لیګ کې څو لوبډلې ګډون کوي، او په دې لیګ کې ټولټال څو لوبې ترسره کیږي. دا لس ورځې لیګ د وی پی ایل وینسی پریمیر لیګ په نوم یادیږي. دا لیګ په امریکا کې ترسره کیږي. په دې لیګ کې ټولټال شپږ لوبډلې ګډون کوي. دا لیګ د مئی په 1 یعنی نن څخه پیلیږي، او د مئی تر 1 پورې